बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम موږ به نن ویسټرن پولیټیکل فلسفي فرست شروع کوو. د هغې کورس کانټینټ چې کوم دی زموږ سره دا دی: پولیټیکل انسټیټیوشن ان انشنټ ګریس، د فلسفي اف سوکریټ، پولیټیکل فلسفي اف پلیټو، پولیټیکل فلسفي اف ارسطاټل. دا څلور زموږ سره میجر ټاپکس دي د ویسټرن پولیټیکل فلسفي فرست. د ټول نه اولنی ټاپک پولیټیکل انسټیټیوشنز ان انشنټ ګریس. دا به موږ وایو، خو د دې نه مخکې به موږ brief introduction of ancient Greece. د ancient Greece brief introduction، مختصر شان introduction وکړو چې ancient Greece څه شی او کوم ځای او څه و پکې. نو ګریس ته مونږ هیلیسوم وایو، بل ګریک ایرا ته مونږ هیلینسټک ایرا یا هیلینک ایرا هم ویلی شو. دریم نمبر ګریک ایرا زمونږ سره د 900 BC نه والا د 1 BC پورې زمونږ سره معلومیږي، ټریس کیږي. بل ګریک چې کوم دی هغه لوکیټډ او سچویټډ او د سی خواته. بل په ګریک کې چې کوم دی ماونټینس ایریا چې کوم دی هغه زموږ سره سیوا وا، او په دې کې 420 اپروکسیمیټلی تقریبا 420 سټي سټیټس وو. هغه کې څه ایتھنز، سپارټا، میسو، ایټیکا دغه ETC دغه شان ډېر شی سټیټ شو زموږ سره. خو په دې کې بیا دوه سټیټ زموږ سره داسې وو چې هغه ډېر زیات فیمس وو د لیډرشپ، د ګریس د لیډرشپ په حوالې سره. یو زموږ سره دی ایتھنز او بل زموږ سره دی سپارټا. نو په ایتھنز کې زموږ سره ډیموکریټک سیستم اف ګورنمنټ او په سپارټا کې زموږ سره آټوکریټک سیستم اف ګورنمنټ. بل لاست نمبر سوکریټ، پلیټو، ارسطاټل دا زموږ سره د کوم ځای نه و؟ دا زموږ سره د ګریس نه و. او ارسطاټل سټوډنټ و د پلیټو او پلیټو سټوډنټ و د سوکریټس. اوس د دې نه بعد زموږ سره د پولیټیکل انسټیټیوشنز ان انشنټ ګریس. په دې کې زموږ سره سب ټاپکس دي. اولنی دی زموږ سره سوشل سټرکچر اف سپارټا به وایو، بیا د هغې نه بعد پولیټیکل سټرکچر اف سپارټا وایو، بیا 3 نمبر زموږ سره بل چې کوم دی سوشل سټرکچر اف ایتھنز او پولیټیکل سټرکچر اف ایتھنز. اوس خبره دا پاتې کېږي چې مطلب په ټاپک زموږ سره دی پولیټیکل انسټیټیوشنز ان انشنټ ګریس. ټیک شو؟ نو په ګریس کې خو زموږ سره تقریبا 420 سټي سټیټس وو. ټیک ده؟ نو هغه ټول خو موږ نشو ویلی، خو څنګه چې موږ ووایو چې ایتھنز او سپارټا او ایتھنز چې کوم دي دا زموږ سره دواړه څه وو؟ دا زموږ سره فیمس وو، ډېر زیات فیمس وو. په څه کې؟ په لیډرشپ کې. نو د هغې د وجې نه د دوی چې کوم سوشل سټرکچر او پولیټیکل سټرکچر چې کوم دی هغه د نورو سټیټس نه چې کوم دی هغه مطلب ډیولپ و. نو د دې د وجې نه به مونږ صرف د دې دواړو چې کوم دی پولیټیکل انسټیټیوشنز وایو. نو په هغې کې زموږ سره اولنی دی سوشل سټرکچر اف سپارټا. اوس سوشل سیټ اپ، سوشل سیسټم چې کوم دی د سپارټا څنګه و، اول به مونږ دا وایو، بیا د هغې نه بعد به مونږ پولیټیکل سټرکچر ته ځو. نو په دې کې زموږ سره سوشل سټرکچر کې زموږ سره 3 ډیویژنز شوي دي. سو 3 ډیویژنز. نمبر فرست زموږ سره دی دا نمبر فرست ګروپ زموږ سره دا دی هیلټس یا سرف به یې ورته وایي. ټیک شو؟ د دوی سره چې کوم دی نه سیول رایټ او نه د دوی سره پولیټیکل رایټ او نه به دو مطلب د دو هېڅ قسمه وي دو به د سره اړو انسانان نه ګڼل. ټیک شو؟ چې یاره دا پکې هم لا انسانان دي، خو بس څنګه چې ځناورو باندې خلک مطلب کار کوي دغه شانتې د دوی نه به یې چې کوم دی کار اغوستو. مطلب لکه دا یو قسمه مشینان وو، لکه دوی له به یې صرف کار کو. سپارټا له بل سیکنډ نمبر سیکنډ ګروپ زموږ سره وو میډل کلاس. ټیک شو؟ میډل کلاس وو. نو د دوی سره سیول رایټس وو، خو پولیټیکل رایټس چې کوم دی هغه د دوی سره نه وو.
دو پارټیسپیشن کولی شو په کامرس کې په انډسټریز کې دغه شانتي نور سیزونه خو د سټیټ په ایڈمنسټریشن کې دو پارټیسپیشن نشو کولی. بل دې ته به یو بل نوم هم وي میډل کلاس ته پیریاکای دا یو بل نوم وته میډل کلاس ته. بل زموږ سره دی دریم نمبر سټیزنز ته به بل نوم وی سپارټن پراپر یا پراپر سپارټن او بل چې کوم دی دې ته به وی دورین کانکویررز. Durian conquerors. ها اوس د دې سټیزن تعداد چې کوم دی هغه لیس ان نمبر وو په سپارټا کې، خو د فل کنټرول وو په سټیټ افیرز کې او ټول کم د سپارټا لینډز چې کوم وو هغه د دوی په لاس کې وو. بل مایګریټډ پیپل چې کوم خلک چې مطلب د بل ځای نه رالل او سپارټا ته نو هغه به ناٹ الاؤډ په سټیټ افیرز کې، مطلب په سټیټ افیرز کې به هغه پارټیسپیشن نشو کولای. ها بل دا سټیزنز به بل څه کار کوو ملټری سروسز، کله چې به دوی د 15 سال شو یا د 18 سال شو نو دوی ملټری سروسز به پرفارم کول، مطلب د ډیر وړي کې ایج نه به مطلب دوی مطلب هر یو سټیزن چې کوم دی هغه څه کول په ملټری کې به هغه اډمیټ او ریکروټ وو. ها بل د سټیزنز په منځ کې ایکوالټي وو، دوی چې کوم دی ایکول وو. بل دوی په میرج کوونو په آن ریس کې به کوو، مطلب کم میډل کلاس یې وو او کم هیلټس یا سرف چې کوم نو هغه کې به دوی میرج نه کوو، صرف په خپل ریس کې وو. او بل دا چې دوی کمیونیسټک لایف په دوی تیرو. نو دا زموږ سره وو سوشل سټرکچر اف سپارټا. لږ به بریف شانتي ووایو په دې کې درې ډیویژنز وو، درې ګروپس وو. یو ته به هیلټس وي، بل ته به میډل کلاس وي، بل ته به سټیزن وي. نو د دې هیلټس سره د سیول رائټس نو، پولیټیکل رائټس نو، مطلب دوی سره ډو انسانان نه ګڼل. میډل کلاس چې کوم دی د دوی سره سیول رائټس وو خو پولیټیکل رائټ دوی سره نو. دوی په کامرس انډسټری په دې کې دوی پارټیسپیشن کولی شو، د سټیټ په ایڈمنسټریشن کې دوی کار نشو ساتلی. بل زموږ سره سټیزنز یا سپارټن پراپرز نو پراپر دوی چې کوم دی په لیسن نمبر په تعداد کې ډیر زیات کم وو خو فل کنټرول په سټیټ افیر او آل لینډ اف سپارټا. مایګریټډ پیپل به ناٹ الاؤډ په سټیټ افیرز کې او دوی به ملټری سروسز ایٹ د ایج 15 اور 18 په دې عمر کې به دوی ملټری سروسز چې کوم دی هغه پرفارم کول، ملټری کې به ریکروټ کېدل. بل ایکوالټي و د دوی په منځ کې میرج چې کوم دی هغه په خپل ریس کې کوو او کمیونیسټک لایف په دوی تیرو. بل ټاپک زموږ سره دی پولیټیکل سټرکچر اف سپارټا. زموږ پولیټیکل سټرکچر د سپارټا وایو نو په هغه کې زموږ سره اولنی نمبر چې کوم دی هغه اسمبلی. نو په اسمبلی کې چې کوم دی هغه کې به صرف سټیزنز وو، نور څوک پکې نه وو، لکه میډل کلاس دغه شانتې هیلټس یا سرف په ورته وي دوی پکې پارټیسپیشن نه کوو. ها اوس د اسمبلی کار سو دوی به میجر ډیسیژنز اف سټیټ دا به پرفارم کول. اوس میجر ډیسیژنز څه دي؟ مطلب لا میکینګ کار چې کوم دی هغه به د چا هغه به د اسمبلی و. دوی به دا مطلب د سپارټا لا میکینګ باډي وه. دویم زموږ سره سینټ. د دې الیکشن به لایف ټایم دپاره و، په دې کې به 28 ممبرز وو. دریم نمبر زموږ سره د سپارټا به 2 کینګز وو، خو د هغو اتھارټي به څه وه؟ ایکول به وه، اتھارټي به ایکول وه. یو بله باډي وه چې په هغې کې به 5 ممبرز وو او هغې ته به یې وي ایفرز. د دوی الیکشن به
annually کېدو یا موږ ته ویلی شو yearly. after 1 year به د دوی الیکشن کېدو. 5 ممبرز په دې کې او د دوی ریسپانسیبিলিټي څه وه چې دوی به په کینګ باندې او د سینټ په پاورز باندې به چک ساتي چې آیا دو خپل د پاور غلط استعمال کوي که ټیک استعمال کوي. نو ایفرز چې کوم به وو دا 15 کسان دا په کینګ او په سینټ باندې به چک ساتو. نو دغه شانتې اسمبلی، دویم نمبر سینټ، دریم نمبر 2 کینګز او څلورم نمبر ایفرز. نو دا زموږ سره پولیټیکل سټرکچر آف سپارټا دی.